امنیتی ځواکونو د ملاتړ په موخه د غونډه د جلال آباد ښاروالۍ مېلمستون کې جوړ شوی و چې ګڼ شمېر دیني عالمانو او مخورو کې ګډون کړی و. د ننګرهار ولایت د حج اوقاف رئیس مولوی عبدالظاهر حقانی په هیواد کې روانه جګړه ناروا وبلله. وی ویل دغه جګړه له هیواد بهر رهبري کیږي. حقانی ویل کوم مخالفین چې افغانستان ته رالیږل کیږي تمویلونکي هیوادونه یې معلوم دي. درنو محترمو شیوخو علمای کرامو، نن نړۍ غونډه زموږ اساسي د یو ستر مسؤلیت په اساس باندې دایره شوې شاله د خپلو امنیتي ځواکونو شجاع او زړورو ځوانانو بچیانو ورونو او د ولس د پت او د عزت او د ابرو ساتونکو د اسلام د عقیدې او د اسلام د مقدس دین د سپېڅلي دین د محافظینو او د خاورې د تمامیت د ساتنې زمریانو او د دې وطن د اصیلو اولادونو، نن موږ او تاسې د ملاتړ په ویار باندې دا غونډه دایره کړې ده. هغه ځواکونه چې همیشه یې دښمن ته په سنګرونو کې غاښماتي ځوابونه ورکړي، دښمن یې ذلیل کړی ده، د دښمن هغه شوم اهداف یې د خاورو سره خاورې کړي دي، هغه ملکونه هغه هیوادونه چې د افغانستان بربادۍ کې خپل آبادي او د افغانستان په ورانۍ کې خپل عزت بولي، هغه خلک د دغه شومو اهدافو سره افغانستان کې جګړه روانه کړې ده. دغه زمریان ورته په میدان ولاړ دي او زموږ استاسې د جومات مدارسو، زموږ استاسې د علماو استاسې د اولادونو، زموږ استاسې د پوهنتونونو د مکاتبو د ټولو د حفاظت او ساتنې دپاره، د افغانستان د افتخاراتو د ګټلو دپاره، د افغانستان د تاریخ د ساتنې دپاره چې دغه زلمیانو او دغه د امنیتي ځواکونو قهرمانانو د احمد شاه ابدالي د میرویس خان هوتک او د محمود غزنوي او د شهاب الدین غوري هغه تاریخ بیا ژوندی کړ او په خپل د وینو په قیمت باندې دا تاریخ وساته چې د افغانستان په خاوره کې د هیچا د مداخلې دپاره هم دوی وخت نه ورکوي، اجازه نه ورکوي. او هغه خلک چې زموږ او ستاسې امنیت را خراب کړي، زموږ مدارسو دروازې وتړلې، جوماتونو کې راته علما په شهادت ورسول، جوماتونو کې راته علما په مرمیو شهیدان کړل، جوماتونو کې موږ ته بمونه کېښودل، د الله د کتاب بې حرمتي وکړه، د الله د کتاب حرمت یې ونه ساته، د الله د شاعرو حرمت یې ونه ساته. دغه علما چې د انبیاو علیهم الصلاه والسلام وارثان دي او په دې ملک کې د عقیدې او د اسلام د مقدس دین د ساتنې لپاره مدارس جوړ کړي، جماعتونو کې بید الله دین رسوي، د دغه علماو دپاره هم دوی بمونه کېښودل، تهدیدونه یې ورکړل. او دوی حتی ډېر علما په ننګرهار کې د دوه څلوېښتو نه زیات علما زموږ په شهادت ورسېدل. خو دغه د امنیتي ځواکونو قهرمانان ستاسې د عزت او ستاسې د تحفظ دپاره قرباني ورکوي، سنګرونه ساتي، سرحدات ساتي. دا زمونږ د اسلام اصول نه یو اصل ده او اسلامي وجیبه او فریضه ده چې خپل سرحدات وساتو، خپل په میړانه او قهرمانۍ باندې خپل د ولس حفاظت وکړو، د خپل د عقیدې حفاظت وکړو. په ټولو اسلامي ملکونو کې علما د خپل د نظام ملاتړ، په ټولو اسلامي ملکونو کې علما د خپل د حکومت تایید کوي، خپل د وطن د پولیسو د اردو او دارنګې د ټولو امنیتي ځواکونو
وختونه کې چې هغه د حق سره برابر وي خپل حکومت ماتړ خو په جایز او شرعي او اسلامي او ملي مسایلو کې خپل حکومت ماتړ په ناجایز او په ناروا کې موږ ماتې کې هم ماتړ افسوس دار افسوس دار چې دا وی علماء په ناروا کې د خپل د حکومت ماتړ په ناروا دا جګړه په دې ملک تاسو ګورئ واسکټ د کوم ځای روان ده بار د کوم ځای راځي اس یې رقم ځای راځي تربيت مرکزونه په کوم ځای کې دي په لین په کوم ځای کې ورکول کیږي د زخمیانو ته تدعیم شي ته کیږي د دې د جلسو او د تنظیم او د دې د امن ځای نه کوم ځای دي دا مالی امکانات څوک ورته تلاش کوي د کور فامیل نه چې ته یو عاید بوله لري اصل ساتي تدا زرګون کسان جنگي په افغانستان کې او وینې ته دې د پاره مالی دا وسوکې ټول څوکې ورونو په داسې حال کې چې زموږ او شاسې نن مل نور هم د بربادي سره مخ موږ او تاسې راځي چې د خپل د رئیس جمهور د خپل د امنیتي ځواکونو د خپل د نظام نه مشروع قانون کې ملاتړ هغه پر مختګونه هغه پلانونه چې زمونږه رئیس جمهور لري د ولس د بهبود لپاره د افغانستان د سوکالۍ د آبادۍ لپاره چې افغانستان یو سیال بل چې په ټوله نړۍ کې موږ د نړۍ والو سره سیال اوسېږو دا یو مفکر او یو مدبر انسان ته ضرورت لري چې هغه مدبر او مفکر او یو ملي شخصیت وي منل شوی په دنیا کې اګه د دنیاوالو په ټول تاسیسو او د دنیاوالو په ټول هغه حربو باندې هغه پلانونه باندې چې هغه د افغانستان د آبادۍ پر وړاندې اګه اوسېږي هغه څوک چې د دنیا په لاره کې د بوي چې د افغانستان لپاره هغه څوک دنیا امکانات د بوي په وړاندې لپاره هغه څوک چې سړي ساتو په فکر کې چې افغانستان څنګه سره حل شي افغانستان څنګه آرام منځو دي موږ څنګه خپل هغه معادلو او د اغزي بناونه چې په افغانستان کې موږ کوم شی لرو کوم بل لرو کوم معادل لرو د دې موږ څنګه استفاده وکړو تر څو زموږ ملک هم د ثروت او د اقتصاد یو پرمختللی هیواد شي د ننګرهار ولایت د حج اوقاف رئیس د غراز د پاکستان هیواد د زنی ودینی عالمانو هغه فتواوی په کلکو وغندل شي په افغانستان کې روان جنگ ته مشروعیت ورکوي زمون ملي اردو ملي امنیت ملي پولیس ټول د مسلمان اولاد ټول د کلمې توحید د سور لاندې د افغانستان د اسلامي بیرغ چې افتخار نه ډک بیرغ د کلمه پکې نه نشته دا ګور میراب او منبر د دې میراب او منبر د بدا دین ساتل کیدا کلمه کوم ځای نه پوره شوه میراب او منبر میراب جه د حر ورونو تاسو په میراب کې د ظالم خائن ترهګر چې موږ مسلمانان وایو ما وایو تا وایي او د هغه خلکو چې هغه په دې ملک کې بربادي واړي مقابله به کوي دا شیطانی لاره هغه شیطانی حرکتونه چې شروع دي دا د زید حرب محراب معنا زید د جګړې د هر دشمن سره د دې جګړه کوم پیغمبر اسلام اول جګړه د محراب په باندې شروع اول دا هغه لاره ده د دې لپاره ته مونږه د نه خاصه د ساکت پاتې چپ پات او دا حالت روان وی سبب ما هم چې زه چپ پاتم او مدرسه کې دی نه پرم او باسي او په شاده درس مخکې لري مونږ به میدان ته راوځو او مقابله یا ورونو تاسو قضاوت تاسو د علماء کې مولانا سمیع الحق اغا سورہ مخکې یو بیان تاسو دې بیان ته خلک دقیق علماء سي الحمدلله ټول مدرسین سي او ټول په فقه او په حدیثو باندې پوهي په مقاصد شرع پوهي ورونو هغه بیان ورکړي چې په پاکستان کې کوم خلک جنگيږي د جهاد دوی دعوه لري دا ټول مدریان او دا جاهلان او په افغانستان کې جزو جنگي دا حق جهاد دا افغانستان کې څو جګړه کوي دا حق مجاهدین دي ډېر افسوس خبره الله په تاسو تعریف
حضرت علی پر آدوان چه ستا پا وطن کی جگلی تا حق جهاد ہوئی تو تا پا وطن کی فساد ندک دا تو ظلم ندک دا قانون شریعت خلاص تا طول محاکم فیصلی پر فی خالفی بان کی اساسی قانون دیو گورا کی تا دی قانون تو گورا تا دی تو اسا پوری ستا پر طول نگرار کی وسینما نشتا او تا دی قدم پا قدم دا زیس پا پی خور طول ارا کسا کی وسینما دا دا سینما یا لحوا دی کتنگی التا چې د اغمنګ نه افغانستان برباد شو اوس هم بربادي افغانستان روان خو داسې افسوس ده نورو علما مونږ تاسې دا نه وایو چې مولانا صاحب د الله کتاب مو یو ده رسول مو یو ده کعبه مو یو ده یو کتاب یو پیغمبر را څنګه دوه قسمه دا دین دین دل کېږي یعنی تعویل دلی دین کی گئی دا آیاتون اولا آدی که ظلم مخاطق دین اولا آدی بیا دا خلی چیز دیا پورتا کیا اولا مجاہدین دلی بیا آقا تا ولی شیطان آقا تا لچکان آقا تا جاہلان آقا تا پور ریا ہوئے او دیر بلی جنگی تا جہاد نو دا تولا جگا دا سر پاس سیاسی مقاس پی دا پار دا چا افغانستان برباد کی افغانستان خراب کی اولا بای کرام بیا ستاسی پا قربانوی بانی ساسی په همت باندې او ساسی په غیرت باندې زه بیا چې کوم وخت زه دلته د دولت په یو ماموریت کې دوه شوم په دې نه مخکې هم زما د عربو علما کرام زما سره ملاتړ دي زه د خپل علماو نه یو جهان منم انشاءالله په دې هدف کې قربانۍ ته تر ټولو مخکې که د افغانستان ودانۍ او افغانستان جوړوالی زمون استاسی د وینو په سرخندنه کې سر په سرخندنه د وینو په دویدو کې مونږ دې ته تیار تیار کړو قربانۍ ټول تیار ته قربانۍ ټول تیار چې مونږ آینده نسل دیني ورته وصال او عقیده ورته وصال نن ګوري زمونږ استاسی مت الحمدلله پر چیرته مراکز د پولیس تلاسي ار قومندانۍ ته راو دي تلاسي جماعت ته ار یو دو اردو یو کنډکټ تلاسي جماعت ته کې یو قاری او یو حافظ د قران یو عالم پکې را چاره تمون ورکی او د دیني درسو نو مونږ د خپل د ټول امنیتي ځواکونه او د خپل د نظام نه خپل د مل نه هیواد مونږ لا تړین کوو دفاع یې کوو دا زموږ مل ده زموږ قرباني کار مونږه په دې لار کې څومره تکلیفونه مونږ رسیږي از مونږ لپاره افتخار ده زه خپل وخت نور علما کرامو ته ورکوم زه خپل علما بیا په اخر کې دې ته مننه کوم چې مونږ سره په دا غونډه کې همیشه نورو غونډو کې شرکت کړ الله رب العزت هم باعزته او الله هم حفاظت وکړه په جوړه شوې غونډه کې شیخ الحدیث مولوی محمد صادق مولوی نثار احمد مولوی عبدالبصیر حقانی او یو شمیر نورو د خبرو پر مهال د هیواد د دښمنانو د ناروا کړنو مخنیوي په موخه د دینی عالمانو او قومي مشرانو په ځکه دوه ټینګار وکړ د یو مسلمان وینه خو یو د داغي مال خستل داغي عزت حیا او ناموس تلاش ورولن دا حرام او ناروا دي اوس دینه پس دا غت کوم د ناظم صاحب محترم په وختنه دا غت کوم چې زموږ عام مسلمانان څومره چې دي که دلته دي که پاکستان کې دي که رښتیا په الله او په ورځې د قیامت ایمان وي نو د حرامو نه دې ځان وساتي د حرامو نه دې ځان وساتي او د حرام خورو تعاون او ملګرتیا دې نه کوي او د بر او د تقوا د خاوندانو سره دې ملګري سي اوس که یو سړی وایي چې دا کوم جهاد کوم دا کوم دا کوم دا کوم او دې باندې نوم د ویرګ دي خو که تقوا ورسره نه وي هغه د اصولو د جهاد د اصولو د دین د اصولو د دغه موافق نه چلیږي دا تقوا نه ده مونږ هغه خبره وکړو چې مونږ سبا د هغې د جواب بیا یو هم دنیا کې او هم په آخرت کې رب العالمین ته بیا چې مونږ لرېږو او مونږ نه د کومې خبرې پوښتنه چې دنیا کې مو کړې
چې دا ری جواب یې موږ سره یې نو که رجوع موږ تاسو علماء کتابونو د مصحف ته وکړو بیا به دا ټول چې باقي خبرې ختم شي. الله اکبر. مولانا فضل الرحمن لګیاي او لاندې ورته خلک الله اکبر خکار الله اکبر. مولانا فضل الرحمن ته وایي خو د افغانستان خلاف تقریر کې به یې وایي که نه هغه خو به د خپل بل خلاف تقریر کې مولانا فضل الرحمن ته کله الله اکبر وایي د لاندې نه او مولانا فضل الرحمن کله د خپل بل خلاف تقریر کړی ار حکومت چې راغلی حتی که یو خزم د پاکستان د حکومت په راس کې راغلی مولانا فضل الرحمن دا غي خصوصي مشاور معاون ناصر محب مخلص خادم پاکستان شک بالکل دې شک نشته او ما من لا يحمل اسفارا د قرآن قیامت باندې بیا د حشر بیا په حمار کې وسی او کومې سپارې کتابونه شابه دې دې څه خبر ده په دې کې څه مونږه مولانا فضل الرحمن د ذات خلاف نه یو خو د دې غلط عقیدی او د افغانستان سره د دشمنی مونږه خلاف مولانا فضل الرحمن دی ځان یوازې د پاکستان ملان نه جوړی قرآن پاکستان کې نه نازل شوی او نه د پاکستان لپاره نازل شوی دا حدیث نه د پاکستان دی او نه د پاکستان لپاره دی جناب رسول الله علیه السلام عالمین دی او رسول د عربو د عجمو د ټولو او قرآن عالمی کتاب د خاتم الکتب د ټولې دنیا د الله هزارها لعنتونه دي آغا تش پنامو ملاوی چا غد اصول د دین نه خبر نه دا واغا لا یاد د ذاتی تقرر د په فتوا غان ورکی مسلمانان وجنی علما وجنی مساجد ورانه منابر ورانه مدارس ورانه ناراضی مونږ د پاکستان د علما او مجاهدین نه یو د دې کته سرا د نهار د خور سرا قدر النهار عالم دے قدر لغمان عالم دے قدر کنر عالم دے ولو کا ہر سوک دے کا تور دے کا سپن دے کا آنا دے کا اوسط دے کا اتنا دے من کا تور یوں کلی میں بسر بارا اور نہیں بعد غیر خبری دی فرقوارت پیدا کے پا افغانستان کے دل پیدا کے پا افغانستان کے تنظیمون پیدا کے پا افغانستان کے منگا تلن علماء و عوام تا او ټول ولسونو ته د ورولې لاسونه ورکول پکار دي والله چې د ورولې لاسونه ورنکو والله چې د اتفاق په دسترخوان باندې راغونډ شو والله چې د صلح لار اختیار وکړو بل لا د اجازه کوم د پلان نشته بغیر د صلح لا چې څومره ډلې د افغانستان کې ولو کاغه نظام د موږ د افغانستان او طالبان دي او د افغانستان د خوري بچی دي او د صلح په لار باندې لاړ نشي او د صلح چکم دي په صلح کې لا سره ورته کې د افغانستان د کامیابی لپاره د اسلام د ترقی لپاره بل لا د فلاح او د کامیابی نشته بغیر د صلح نه. علما په صلح کوي علما د صلح د اهمیت نه خبر دي علما د صلح د فوائد نه خبر دي علماء الصلح والاتفاق دخول تجونا علماء خبرتي علماء القرآن والحديث بلناك الحمد لله بصلح أهدت بيجلي نم بحر رجم قد بمو مسلح شويري تبون قدر جنسة وغنى بدعاء سرى اختتام قريب اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم واخذل من قدر دين محمد صلى الله عليه وسلم حسن مرادنا وتنمم تقصيرنا واشفنا واشف مرضانا واصلح ذات بيننا واهلك اعداءنا احوالهم وقرب اجالهم وقسط اعمارهم وشغلهم بابدانهم وخذهم اخذ عزيز مقتدر يا قائد ذو البطشين وصلى الله تعالى على خير خلقه.